ځکه خو مو تور دي درنه زړونه ریاسته چې وینو د غرنګ پرنګ ظلمونه ریاسته چې تا ته زنده‌باد وایم په ژبه دې ګونګی شم ظالم جابر وحشي ځنګل قانونه ریاسته قدرمنو غیرتمنو پښتنو تاسو ته معلومه ده چې په دغه ښار کښې له څو کلو څخه دلته یو جبر کېدی دلته ظلم کېدی دلته قتل عام روان وی داسې کوڅه نه وه داسې ګلی نه وه داسې ایریا نه وه چې په هغه کښې دلته د پښتنو د ځوانانو د مسرانو دلته چې چا ژبه لرله که هغه فرهنګ او نسل پښتون و پښتو ژبه یې ویله که هغه بیا دیني عالم و علما کرام و که بیا له مختلف سیاسي ګوندونو سره تړون لاره هغه یې نه دی ایله کړي هغه یې له خاورو سره خاورې که خو له بده مرغه موږ دلته زموږ په مقابل کښې اجرتي قاتلان پیدا کړي وه لیکن موږ کله هم اجرتي قاتلانو ته ګوته نه ده نیولې او کله هم اجرتي قاتلانو ته ګوته نه نسو دلته موږ ته په وردۍ کښې قاتلان وو او د هغې د شا لخوا وردۍ وه موږ هغو ته دا وایو کومو خلکو چې د آئین آرټیکل 8 اتم او په هغه کې 3 نمبر شک لاندې ځان ته خپل اختیار حاصل کړی دی خو له بده مرغه په دې ملک کښې سیاسي ګوندونو او په هغه کې د 73 آئین کښې چې دا کم آرټیکل او د هغې شک موجود دی په دې کې دوی ځان ته استثنا حاصله کړې ده موږ دوی ته په صفا الفاظ ووایو چې موږ هېڅ اجرتي قاتل نه پازنو زموږ د قتل عام د پښتنو د بلوڅو دلته چې څومره مظلوم انسانان قتل سوي دي د هغو د قتل عام ذمهوار ریاست دی او ریاستي ادارې دي په ښکاره وایو په صفا ورته وایو دلته په کلونو قتل عام شروع په کلونو قتل عام شروع خو خلکو سترګې پټې کړې وې دلته ډېر پښتانه په دې شکل کې شهیدان کا چې د بتې پرچی به ورله راوړه او ورته ویل به چې بته جمع کا پیسې جمع کا ورسره به په پرچی کې ګولۍ وې او کارتوس به هم ورته ایښ وه خو افسوس موږ دا خبره کوو چې موږ دا وایو چې موږ د احمدشاه ابدالي بچیان یو خو لیکن د هغه احمدشاه ابدالي بچیانو ته نن وایو چې هلته خو د دې جبر په ښار کښې تا د پرچۍ او د پسټل او د کارتوس په زور پیسې جمع کولې که نن د پښتون ژغورنې غورځنګ دغه سپېڅلي ملګري دا در په دره ملګري دا د قام او د وطن چې کم جبر سوی دی د دې غوښتنه کوي چې بیا تا ته ودرې بیا ته شاته مخ وګرځوې ورته وایې چې مړه موږ ته لاس مه نیسه موږ ته به دلته دا نخواسته پیښه جوړه سي دا هغه پښتون ژغورنې غورځنګ دی چې 6 کاله له مخه دلته نه زما تاجر محفوظ وی نه زما ټیکهدار طبقه محفوظه وه نه زما د یو سیاسي ګوند سربراه محفوظ وی نه زما عالم دین محفوظ وی نه زما رنیبان محفوظ وی نه زما هوټلبان محفوظ وی دا د پښتون ژغورنې غورځنګ برکت دی چې نن په جګه غاړه ګرځې نن و ریاست ته په کلکه ژبه وایې چې تا وزلی یم او ته مه وزلې دا د پښتون ژغورنې غورځنګ کمال دی تاسو ته دا وایو ټولو سیاسي ګوندونو ته دا وایو موږ د هېڅ سیاسي ګوند خلاف نه یو موږ و هېڅ سیاسي ګوند ته بد الفاظ نه وایو دا ټول زموږ د وطن خلک دي که هغه له هر سیاسي ګوند سره تړون لري خو د هغه سیاسي ګوند و هر وګړي او کارکون ته دا خبره په کلکه او صفا کوو چې کارکون یې اتفاق کړی دی وګړي یې اتفاق کړی دی خو له بده مرغه دلته رهبري اتفاق نه کوي
پکار دی چې رهبري اتفاق وکړي او دا ورته ووایي او په کلکه ورته ووایي چې پښتون تحفظ مومنټ پښتون ژغورنې غورځنګ د دې وطن غږ دی د دې قام په شریکه باندې قامي تحریک دی پکار دی چې هر لیډر هر قیادت پښتون تحفظ مومنٹ د ځان داسې تحریک وسمري چې هغه د ده دپاره هم غږ وي میں تمام یہاں کراچی میں جتنے بسنے والے ہیں جتنے لوگ یہاں بستے ہیں چاہے یہاں اردو سپیکنگ ہو چاہے یہاں سندھی بلوچ ہو تو ہم سب قومیتوں سے اپیل کرتے ہیں ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں کہ پشتون یہاں کاروبار کرنے آئے ہیں پشتون یہاں کاروبار کرنے آئے ہیں پشتنوں کو وہاں اپنے وطن سے در پدر کر کے یہاں کراچی میں یہاں ایسے حالات میں یہاں اس کو اس سرزمین پہ لاوارث چھوڑ کر کے لیکن پھر بھی یہاں پشتنوں نے اس شہر میں خون پسینے کو شامل کر کے اس شہر کو بنایا اس شہر کو روشنیوں کا نام دیا لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے میں تمام قومیتوں سے اپیل کرتا ہوں اور اس سے یہ کہتا ہوں کہ پشتون تحفظ مومنٹ آپ سے ہاتھ جوڑ کر کے کہتے ہیں کہ پے ٹی ایم یہاں مظلوموں کی تحریک ہے پے ٹی ایم ہر مظلوم کی آواز ہے پے ٹی ایم ہر اس قوم کی آواز ہے جس قوم پہ یہاں جبر و بربریت ہوا ہے لیکن آپ سے یہ کہتے ہیں کہ ریاستی دہشت گرد نہ بنو اجرتی قاتل نہ بنو اجرت پہ قتل نہیں کیا کرو وہ وقت چلا گیا کہ یہاں پشتنوں کے لاشیں پڑی ہوتی تھی لیکن یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں تھا لیکن آج اللہ کا فضل ہے اللہ کا کرم ہے کہ پشتون تحفظ مومنٹ ہر اس ظالم اور جابر کو صاف صاف کہتے ہیں یہاں ریاستی دہشت گردوں کو کہتے ہیں ان کے جرنیلوں کو کہتے ہیں کہ جتنا بربریت یہاں اس شہر میں ہوا تھا اس میں آپ ملوث تھے آپ لوگوں نے ہمارے ان مظلوم پشتنوں کو قتل عام کیا یہاں ماجر کو یہاں اردو سپیکنگ کو بلوچوں سے لڑوایا گیا یہاں آپ لوگوں نے سندھیوں کو اردو سپیکنگ سے لڑوایا گیا یہاں پشتنوں کو اردو سپیکنگ سے لڑوایا گیا لیکن ہم آپ کو واضح کہتے ہیں کہ اس قتل عام میں آپ کے برگیڈیئر شامل تھے آپ کے کرنل شامل تھے ہم کبھی بھی اجرتی قاتل کو یہ نہیں کہتے کہ آپ لوگوں نے ہمیں قتل کیا ہے ہم پھر بھی یہی کہتے ہیں اور آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں کہ آئندہ اپنے آپ پہ بھی رحم کرو کراچی والوں اپنے آپ پہ بھی رحم کرو پشتنوں پہ بھی رحم کرو بلوچوں پہ بھی رحم کرو سندھیوں پہ بھی رحم کرو ہم سب آپس میں بھائی ہیں جو لڑوانے والے ہیں جو لوگ ہمیں لڑوا رہے ہیں ہم سب اکٹھا ہو کے ان لوگوں کو واضح پیغام دیں گے کہ بھائی جتنے لوگوں کا قتل عام ہوا ہے ان سب میں آپ شامل ہیں اور بآخر چې زه خپله د پښتون ژغورنې غورځنګ و ملګرو څخه خواست کوم اپیل کوم چې د پی ټي ایم له جلسې څخه د پی ټي ایم سټیج مورچه مه جوړوئ زموږ دپاره هر سیاسي ګوند محترم دی هر سیاسي ګوند ہر سیاسی گوند لیڈر محترم دے پشتون ژغورنې غورځنګ به د هیڅ چا خلاف نه وي په دې وطن کې به د امن غږ کوي په دې وطن کې به د ورورولۍ غږ کوي په دې وطن کې به د مینې غږ کوي انشاءالله هغه وخت لرې نه دی چې پښتون ژغورنې غورځنګ به د دې ریاست څخه د څلوېښتو کلو د جنګ حساب نه اخلي زموږ کله هم خپل قیدیان نه دي هیر زموږ علي وزیر
د زندان شاته ناست دی زموږ حنیف پښتین د زندان شاته ناست دی زموږ اویس ابدال د زندان شاته ناست دی دلته چې څومره تصویرونه لګېدلي دي دلته زموږ د شهداو تصویرونه لګېدلي دي د دو شهداو احتساب به موږ له ریاسته څخه غواړو او د عدم تشدد په لار به غواړو او دا به ورته وایو چې زموږ سینې حاضرې دي خو موږ پر چا ګولۍ نه اورو موږ خپلې سینې حاضرې دي زموږ لاسونه ستاسو هتکړیو ته تیار دي زموږ وخت ده هر څه چې دی هغه به د پښتون ژغورنې غورځنګ دپاره قربان وي په آخر کې خپله وینا په دې شعر راغونډومه د غرونو غوندې غواړي حوصلې انقلابونه د غرونو غوندې غواړي حوصلې انقلابونه راوړي په ژوندانه سختې شېبې انقلابونه